په خیر راغلی تاسو له یک څخه د لسو بجو پښتو خبرې ټولګې لیدونکي یاست. په ننګرهار ولایت کې د هیروین د تولید دوه کارخانې د امنیتي ځواکونو په ګډو عملیاتو کې له منځه وړل شوې. د دغو کارخانو لپاره عملیات چې د شیرزاد ولسوالۍ مرکې خیلو کې د پام درلود تېره شپه ترسره شوه. د ننګرهار پولیس وایي حضرت حسین مشرقي وال وویل چې په دغو عملیاتو کې د هیروین د کارخانو دوه تنه خاوندان موجل شوي او د دغه کارخانې یو کارکوونکی ټپي شوی. د ویلو ده چې په دغو عملیاتو کې ډېر اندازه نشي توکي له منځه تللي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر پرون شپه د ولسمشرۍ له دواړو نوماندانو سره په کابل کې لیده کاته کړی کړي. پرون مازدیګر د ټاکنیزو جنجالونو د حل په موخه کابل ته راورسید. ټاکل شوې نن د امریکا دغه لوړ پوړی ډیپلوماټ ولسمشر حامد کرزي سره هم لیدنه وکړي. له دواړو نوماندانو سره د کړي د خبرو اترو اصلي چورلیز به د رایو د تفتیش بهیر او د ملي والی د دولت رامنځته کول وي. دا کابل ته د کړي دویم سفر دی چې د ټاکنیزو جنجالونو د حل په موخه ترسره کیږي. د ټاکنو د وروستۍ پایلې په اعلام کې ځنډ به افغانستان پر امنیت او اقتصاد اغیز ولري. ولسمشر حامد کرزی پرون د امریکا لپاره د افغانستان لپاره د امریکا له ځانګړي استازیان کوبیش سره په لیدنه کې د دغه ټکي په څرګندولو سره ویلي چې د ټاکنو وروستۍ پایله باید د مخکې ژمنې پر بنسټ د روانې زیږدیزې میاشتې په ترڅ کې اعلام شي او سیاسي واک نوي ولسمشر ته وسپارل شي. د جمهوري ریاست ارګ ماڼۍ په یوې خپرې شوې خبر پاڼې کې لیکلي چې ولسمشر کرزي په دغه لیدنه کې د رایو د تفتیش د بهیر په اړه له یان کوبیش سره خبرې کړې او ټینګار یې کړی چې خلک د ټاکنو د وروستۍ پایلې د اعلام په تمه دي. بلخوا د رایو د باطلېدو لړۍ د راتلونکي اونۍ په لومړۍ ورځو کې پیلېږي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون دغه لړۍ د دغه کمیسیون او د ملګرو ملتونو د کړنلارې له مخې پیلوي او په دغه بهیر کې هیڅ بدلون نه مني. بل پلو د فرانسې سفیر د تفتیش د بهیر له اوږدېدو اندېښمن دی او په افغانستان کې د نوي حکومت د رامنځته کېدو غوښتونکی دی. د کندهار په ژړې ولسوالۍ کې لس ورځنۍ جګړه د پولیسو د سخت مقاومت له امله پای ته رسېدلې. په دغه جګړه کې د طالبانو د مهمو قمندانانو په ګډون 244 تنه وسلوال وژل شوي او تر 60 زیات نیول شوي او د افغان ځواکونو او ملکي کسانو په ګډون 14 تنو ته مرګ ژوبله وختې. ویل کېږي چې په دغه جګړه کې پاکستاني او عرب اروپکو هم جګړه کوله. له کندهار څخه جاوید احمد تنویر راپور وړاندې کوي. د هلمند تر اوږدې جګړې را وروسته په سلګونو وسلوالو د کندهار پر ژړې ولسوالۍ حمله وکړه چې شاوخوا لس ورځې یې دوام وکړ او د افغان ځواکونو د سختو عملیاتو په پایله کې نن پای ته ورسېدل. د کندهار امنیه قومندان وایي چې جګړه د پاکستاني مشرانو او عربي طالبانو له لورې پلان سوې وه. هغه په دې جګړه کې د لشکرې طیبه د مشرانو د شیخ محمد په نوم د یوه چچنایي عرب قومندان چې د جګړې مشري کول او د ځینو نورو محلي قومندانانو په ګډون د 101 تنو د وژلو، 3 تنو د ټپي کېدو او د 15 تنو مخالفینو د نیول کېدو خبر هم ورکړ. جنرال عبدالرزاق وایي چې په دې جګړه کې 14 د ملي اردو او ملي پولیس وژل شوي او 12 نور ټپي شوي دي. د دشمن در وسه سات پر زستې سره خبرې کوم. د بین کلی دی عرب باغ شیخ محمد نمیږي، اصلي د چچنیا اوسېدونکی دی او اوسېږي اوس په کوټه کې. د تروریستانو د یو ګروپ لیډر و، هغه مړ دی، مړېدلی پروت دی. او د پنجابیانو د ایسای هغه خلک چې د دې دپاره یې نقشې او پلانونه جوړول، هغه څلور سره وړم شپه د شپې په آخري عملیاتو کې چې دوی په یو ځای کې پټ شوي وو، هلته هم د بینه ولاړه. د کندهار امنیه قومندان جنرال عبدالرزاق چې د دې عملیاتو مشري هم کول وایي چې دلته جنګېدونکي وسلوال د پاکستان له لوري په زور جګړې کولو ته هڅول شوي وه. د رازق په خبره هغه وسلوال جنګېدونکي چې د دوی سره یې همکاري کړې له جګړې خوندي ځایونو ته ایستلي دي. زه د خپل امنیتي ځواکو سره ډېر تشکر کوم چې دې ټوله مړه کړه. نور ودې ته نهسو پاتې چې کازي پیسې پر وخت سره ول مکمله د بینه ویړو ښه خبره دا ده. دا ټوله جبري راوستل شوي وه. ځینې خلک چې اوس هم په دا جبور کې اوس زموږ سره کومکونه وکړه او د هغو دپاره د بچاو لارې موږ برابرې کړې چې هغه بچاو سو. په ژړې ولسوالۍ کې 600 کورنۍ د جګړې پر مهال بې ځایه شوي هم دي. امنیه قومندان وایي چې د دې کورنیو سره د مرستې لپاره یې د ولسمشر څخه د مرستې غوښتنه کړې چې ډېر ژر به ورته ورسېږي. قومندان له ژړې ولسوالۍ څخه د هغو کورنیو د ایستلو خبره هم وکړل چې له نورو ولایتونو څخه دلته راغلي او د جګړې پر مهال یې د وسلوالو طالبانو سره همکاري کول. تر ژړې ولسوالۍ وروسته تېره ورځ نږدې 900 تنو وسلوالو د روزګان ولایت د خاص روزګان ولسوالۍ پر ځینو سیمو حملې شروع کړې چې اوس هم روانې دي. جاوید احمد تنویر، یک تلویزیون، کندهار.
او د فرانسې خبري اجانس د کوردانو د پاوز لوخلي ویلي چې امریکایي الوتکې پرون د عراق په شمال کې د داعش ډلې پټنځایونه بمباران کړي. د فرانسې د راپورونو له مخې د امریکا اف 14 الوتکې د داعش ډلې پټنځایونه یې د عراق په سنجر او له دې سره نږدې سیمه کې پر دوو ځلو بریدونه کړي، خو تر اوسه د امریکا د دفاع وزارت د دا ډول بریدونو د ترسره کېدو پخلی نه دی کړی. محترم لیدونکو، دا تر دې دمه تازه لنډ خبرونه. له ملتیا مو ډیره مننه.